د پنشیر ولایت ته دلته الحمدلله د اسلامي امارت ځواکونه را رسېدلي. دلته د پستوپیت ده د پنشیر، دا د پنشیر ولایت مقام د هغه د سپین بیرغ پکې رپېږي. ها د سپین بیرغ د پنشیر په ولایت کې دا د پنشیر ولایت مرکزي چوک ده. دا لله الحمد مجاهدین دلته شته دي، فعال حضور لري، را رسېدلي دي. د اسلامي امارت قطاعات په تسبیحو بوخت دي، دلته تسبیح کوي. انشاءالله چې په لنډ وخت کې به دلته مکمل د اسلامي امارت ځواکونه اوس هم حاکم دي، خو دا تسبیح به وکړي. نور به انشاءالله د الله په فضل دا مجاهدین دي زمونږ مخکې ګوره روان دي. دا وګوره دغه د باګرام اتل سجاد صاحب دی چې راغلی دی، اوس لله الحمد دلته روان دي. دغه د ولایت پنشیر ولایت مقام ده، الحمدلله چې دلته مجاهدین په غټ تعداد سره مجاهدین ده. تاسو وینئ د هلمند ولایت هغه زرکسیز قطعې مشران او ملګري دلته فی الحال مونږ سره موجود دي. نو د ولایت مقام فی الحال د مجاهدینو په لاس کې ده. تاسو وینئ د ولایت مقام دغه دی، په اصطلاح میدان دی چې اصل کې دا یو ورزشي میدان دی چې دوی په اوس په نظامی میدان بدل کړی ده. او دا درې الوتکې تاسې وینئ چې په دې کې له دوی نه پاتې دي، او یوه دا دی او یوه الوتکه دا دی، یوه هغه تر شا ده چې درې وړه تخریب دي، له کاره وتلي دي. ما شاء الله الحمد لله، ما شاء الله الحمد لله. هذا پنشیر ولایت مقام ته مجدین الاسلامی به اسکول ته مدی. الله اکبر، الله اکبر. اسلامی امارت د اتلو غیرتمنو مشرانو ته مبارکي وایو چې د دښمنانو هغه اخري زاله چې پنشیر یادیږي او هغه زاله چې ټول قوتونه د افغانستان دلته